ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم أفخر بأني مسلم شكرا يا رب شكرا يا يا خالق الأكوان يا ربي يا رحمن أكرمني بالغفران شكرا يا رب شكرا يا رب يا خالق الأكوان الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر الآية زما گرانو محترمو مسلمانانو ورونو نن چې منګه د ننګرهار ولایت د بټي کوټ لوسوالۍ د تعلیم القرآن مدرسې ته راغلی یو د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خیریه موسسې په نمایندګۍ باندې چې دلته دا کومه برنامه ننم نیولې ده او دې مدرسې ته موږ مخکې هم راغلی یو دا مدریم څلورم وار ده او دې مدرسې تعلیم القرآن د الکانو د نجونو مدرسه ده او دې مدرسې مؤسسین او مدرسین علما دلته وجود لري نو مخکې هم منګه د دې مدرسې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د خیریه مؤسسې د طرف نه چې کوم ورونو او خویندو ملګرو چې چنده کړی وه او هغه پیسې په دې چې تاسو ته معلومیږي دا چې عمار باندې تعمیر باندې کار شروع ده الله دې ورته قبول او منظوره کړي دا صدقه او دا خو نو آیات کریمه مې تلاوت کړې دی باندې خو مخکې هم خبرې مونږ کړې دي چې دا جومات او مدرسه باندې پیسې لګول دا حقیقتا دا ده چې د الله جل جلاله کوم فرمان چې ده او قران عظیم شان چې د رسول پاک صلی الله علیه وسلم باندې چې نزول شوی ده چې د هغې مطلب او غرض دا ده چې دلته د هر چا پیسې نشي لګېدلی دا هغه پیسې دي چې د الله جل جلاله په اراده او وعده باندې دلته لګیږي دغه مسلمانانو ورونو او خویندو پیسې په دې چې الله جل جلاله وایي دا قول د الله جل جلاله دا چې انما يعمر مساجد الله من آمن دا مسجد او مدرسه دا لازم ملزم دي دواړه سره لکه څنګه چې مسجد نبوي مسجد او په څنګه کې مدرسه او اصحاب صوفه
نو دا میراث منگ تا پاتی دا در رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر منگ تا جائیداد نہ دا پاتی زمکہ نہ دا پاتی منگ تا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہاگا وراثت پاتی دا چی مسجد و مدرسہ دا اگر با مسلمانان آبادی دی اگر ایمان خواندان چی اللہ ارتوائی چی اگر ایمان دارو پیسی پا دیزی لگی گی نو نن چی منگ بیارا غلیو مخ کے دغی مدرسی سرا زمونگ محترم مرور او دی کلک و دی مضبوط ایمان خواند الحمدللہ نو کیسے چی غمخ کم دا کومک کرے ہو او دا وردادا چی دی دغی مدرسی لاسنیوی او دی عمار او دا دی اسلام قلا او مسجد چی دیل پارے کومک بیا کرائی دا دہغین عبارت زمنگا حقا ارون دی چی آغا الحمدللہ نو کیسے دا داکتر جاوید ارجمند صاحب دا او هارون بشری الله دې ورته صدقه قبول او منظور کړي همیشه مدارس سره کومک کړی دا نو زما محترمو مسلمانانو ورونو په داخل او په خارج کې چې څوک دی زمنګ مدارس جوړول د اصلا زمنګ مدارس چاته احتیاج نه دی خو وجب کې دا چې مدارس به څوک جوړی زمنګ هغه خويندې ورونه چې هغه د ایمان خواندان دی او الله جل جلاله چې صدقات یې غواړي او پیسې په مسجد او په مدارس لګوي هغه د هغو ایماندارو پیسې دي. ګوره دنیا کې خلکو سره ډېرې پیسې دي، ډېر مالونه ورسره دي، خو الله جل جلاله د هغو پیسې دلته نه لګوي. د هغو خلکو پیسې چې هغه د الله په وحدانیت باندې، د رسول الله په رسالت، په ورځ د آخرت باندې او د قرآن په حقانیت باندې چې ایمان وي، حق پیسې په دغو مدارسو باندې، په هغو ځایونو باندې چې د اسلام قلاوې دي. دا یو ساده خبره نه ده، دا د اسلام یو مضبوطه قلا ده. په دې دلته به څه زده کوي خلک؟ دلته خود دنیا نه زده کوي، دلته د الله معرفت زده کیږي، د رسول الله طریقه زده کیږي. نو موږ دغو ورونو چې کومه صدقه کړې ده، دا د اسلام په قلا باندې کړې ده. څومره چې دی محتمم صاحب، دی استادانو، دی شاګردانو، نارینه او زنانو چې څومره الله ثواب ورکوي، دی برابر ثواب الله هغو خلکو ته ورکوي چې دغه مدرسه د اسباب دوی د عمار دا کار کړی ده. الله دې ورته دا صدقه قبول او منظوره کړي. نو نن چې موږ بیا راغلي د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د خیریه موسسې د طرف نه د ننګرهار ولایت د پټي کوټ لوسوالۍ د تعلیم القرآن مدرسې عمار تاسو ګورئ دا چې کار پې شروع ده او زمنګ د دې مدرسې مؤسس او مدرسین او استادان دلته وجود لري، هغه پیسې په دې ځمانه هغه کار تاسو ګوري چې له خیره سره عملی دی لس فیصده یا پنځلس لس فیصده کار به شوی. نو انشاء الله نورم ها ورونو او خویندو ته مو چې هغه د ایمان مضبوط خاوندان او هغوی غواړي چې الله په رضا کې او صدقات وکړي او مسجد د اسلام قلا جوړه کړي، مدرسه جوړه کړي، هغوی ته هم درخواست داسې ده چې انشاءالله ستاسو دغه صدقات، ستاسو هغه مال چې هغې باندې جنت ښایسته کیږي، پی قبر ښایسته کیږي، آخرت پی ښایسته کیږي، د الله رضا پی حاصلیږي، نو هغه انشاءالله په داسې ځایونو باندې لګیږي. نو هغوی ته هم درخواست دا چې په داسې ځایونو کې پیسې ولګي چې الله مرضا سي او الله دې عوض دې دی په بدله کې. لکه بل ځای کې حدیث سره نبی پاک صلی الله علیه وسلم چې وایي من بنا لله مسجدا بنا الله له بيتا في الجنه. الله جل جلاله دې وعده مضبوطه کړې ده هغه مؤمنانو سره. دی رسول پاک صلی الله علیه وسلم خبر حدیث سره دا خو شرح ده په قران باندې. الله جل جلاله وعده د مؤمنانو سره کړي چې مسجد او مدرسه باندې پیسې ولګي، نو دوی په عوض کې الله جل جلاله په جنت کې دوی لپاره کورونه او بلډینګونه. هغه داسې بلډینګونه نه دي، هغه د خښتو د سیمانو نه جوړ نه دي، هغه د سرو زرو نه جوړ دي. چت د سرو زرو ده، پرش د سرو زرو ده، خو دا خښتې چې دي دا د سپینو د سرو زرو دي، او داسې باغونه او داسې چمنونه پکې دي. جنت زما ورونو او خویندو ښایسته کول په کار ده. جنت د مؤمن ځای ده، د مسلمان ځای ده، د الله د وحدانیت د منونکو ځای ده جنت. نو الله جل جلاله دې دغو دا صدقات زمنګ د محترم ورور حمدالله نوکی صاحب، د ډاکټر جاوید ارجمند صاحب او د هارون بشری صاحب چې کومه صدقه د تعلیم القرآن مدرسې دپاره د ننګرهار ولایت د پټي کوټ لوسوالۍ د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه د خیریه موسسې د لارې نه رالېږلې وه، الله دې ورته دا صدقه قبوله او منظوره کړي. ومن الله توفیق. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. إله العالمين فروردگارا من چنن د ننګرهار ولایت په ټیکټ له سالي تعلیم القرآن مدرسې ته راغلی و. دي عمار پښتنه موکلا او زمنګ هغه ورونو
چکه ما صدقه را لګلې دا اولا خدا وی چې پروردگار را صدقه قبول کړي ان شاء الله صدقه قبول دا سي دا چې په دې مدرسه باندې لګيږي د اسلام په قلا باندې لګيږي نو زیر ورته دا ورکو چې په دې با تاسو تاوان نه کړی دا به مداسي کړی وي چې مال به میزه پښه وي وي او جنت په مخېسته شوی وي راتلون کې به مخېسته وي دنیا خو ختمیدون کې دا پنا کېدون کې دا خو هغه ځای چې هغه اے دا یو مثلا مې کتاب کې کتل چې د خشخش دانی ډیر وړکې دي کدا څوک جمع کې دي غونډې دنیا برابر او په زر کاله پس یو مرغ راځي یو دانه تخوري هغه به خلاص شي خو هغه کوم جون چې الله جل جلاله دې بقا جون دغه به نه ختميږي نو هغه جون د پر دغه ځای کې آبادی کول دا د هغه جون مقدمه ده نو الله جل جلاله دې زمونږ دې ورونو صدقه قبول کړي او دلته په دې داخل کې چې مونږ دي د دې بوتي کوټ ولس ادا غیرتمن شملور ولس چې دوی د مدرسې ته ځای ورکړي دا د مدرسې عمار کې کومه کوي دي طالبان او استادان چې پالي الله پاک دې دوی ته عمر کې برکتونه واچي خدای پاک دې ورته دنیا و خیرت خيسته کړي او زمونږ هغه ورونه خويند چې په داخلو په خارج کې دي چې غي دې مدرسې سره کومک کوي نو ان شاء الله دا ډیر پر ځای باندې کومک دا ډیر پر ځای باندې خرچا دا تاوان نه دا ګټه ده په دې صدقه چې د مال زیاتی نور عیاشي بدماشي چې دغه مال ختمي عزت ختمي خو په مدرسه او مسجد باندې د اسلام په قلا باندې دې کې د الله رضا حاصلېږي دې باندې مال اضافه کیږي خدای دې دوی په عمر کې او په مال کې برکتونه نورم واچي او د بیا کومک په هیله باندې چې زمنګ د ټول افغانستان مدرسې او مساجد زمنګ دغه سي مجاهدين او د ایمان خواندان د دغه مدارس او کومکونه ولاسنیوي چې وکوي نو مدرسې به مو خود کې پاوي ولس به مو جوړوي بچي به مو تعلیم اپتوي د الله د معرفت رسول الله طریقې نه خبري او د محتاجين به مخلاص وي نو الله جل جلاله دې دوی ته نور مال کې برکت واچي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.